اوكي ستودنتس، بالليكتشر چې دی هغه د الډیهایډز او کیټونز ریاکشن په اړه دی. نو ریاکشنز هغه کې بیا چې دی مختلف ټولز ټایپس ریاکشن ورکوي الډیهایډز او کیټونز. نو هغه کې موږ لومړنی چې دی د الډیهایډز او کیټونز ریاکشنز کې الډیهایډز او کیټونز ریاکشنز کې لومړنی ریاکشن چې موږ راواغستې دی هغه جمعي تعاملات دي، ایډیشنز ریاکشن دي. ایډیشن ریاکشن جمعي تعاملات. نو جمعي تعاملاتو کې اول ریاکشن چې دی جمعي تعاملاتو کې اول ریاکشن چې دی هغه د سوډیم بای سلفائډ جمعي تعامل دی. سوډیم بای سلفائډ، یعنی موږ کولای شو چې سوډیم بای سلفائډ الډیهایډز کیټونز ته هغه سره یو ځای کړو. نو دا موږ سره سی ډبل بانډ او دی، دا زموږ کاربونیل کاربن دی. نو دا الډیهایډ هم کېدای شي لکه نو کیټونز هم کېدای شي. نو په دې سره زه سوډیم بای سلفائډ واچوم، سوډیم بای سلفائډ، نو موږ سره جمعي مرکب راکوي. چې راکوي موږ ته جمعي مرکب راکوي هغه سی، او دا خیر دا به مغه زاړه بانډونه وباسو. نو دلته چې دی دلته ما سره راځي ایس او درې این اے، دلته مغه او ده، او دلته هغه ایچ دی. نو سوډیم سلفائډ یعنی دا ایچ چې دی د سره یو ځای شو، دا نوره برخه د سره یو ځای شو، او دا بای سلفائډ دی تل کیږي جمعي مرکب دی. که مثال یو اخلو موږ سره اسیټالډیهایډ، اسیټالډیهایډ، نو که اسیټالډیهایډ واخلو اسیٹالڈیہائیڈ ریئیکشن کو دا این اے ایچ سی او تھری سر، نو یو ہائیڈروجن دل تر آ گئے اور دا ایس او تھری این اے دل تر آ گئے. نو دا موږ سره اسیٹالڈیہائیڈ سوډیم بائی سلفائڈ شو، اسیٹالڈیہائیڈ سوډیم بائی سلفائڈ شو. او بل ریئیکشن دا خو موږ سره الډیہائیڈ وو، او که موږ ریئیکشن وکړو اسیټون سره یا پروپانون سره، او دام سوډیم بائی سلفائډ دی، دې ریئیکشن موږ وکړو نو موږ سره سی ایچ درې سی ډبل بانډ او نو سنگل بانډ سی ایچ درې، او دلته به موږ سره راشي ایس او درې ایچ سوډیم او ایچ بدلته دا اسیټون بائی سلفائډ دی. دا چې دی موږ سره اسیټل الډیهائیډ بائی سلفائډ دی، او دا موږ سره اسیټون بائی سلفائډ.
disulfide. او که چرته دا سوډیم بای سلفاید دا اسیټون بای سلفاید یا اسیلډیهاید بای سلفایدز که دا مونږه رقیق تیزاب دې سره یو ځای کو یا قلوي نو مونږ سره هماغه کیټونز یا الډیهایډز بیا مونږ سره بیرته په خپل لاس راځي. مثلا دا کمپاؤنډ مونږ سره چې دا کمپاؤنډ دی سیج ری COH SO3 sodium CH3 کدې سره موږ SCL رقیق SCL یو ځای کو نو موږ ته راکی CH3 C double bond O CH3 اما کیټون دی کیټون موږ ته راکو پلس سوډیم کلورایډ راکی سلفر ڈائی آکسائڈ پلس دا کمپاؤنڈ دینا کہیں نو دے ریئیکشن گٹ مقصد ایڈوانٹیج یا گٹ ای دادا چے منگ دے باندے دا مخلوطن سخا کمپاؤنڈ چی دی کاربن مرکبات چی دی دام کولیش چی دات شیکو جلا کو همدارنګه دا کمپاؤنڈ چې دی دا مونږ خالص کو نو دا ریئیکشن چې دی مونږ د کاربونیل مرکباتو د پیوریفیکیشن خالص کولو لپاره همدارنګه د کاربونیل مرکباتو د جدا کولو دپاره سپریشن دپاره دې نه موږ استفاده کوو د سوډیم بای سلفایډ نه. نو که موږ غواړو چې کمپاؤنډ جلا کړو همدارنګه نور مرکباتو نه کاربونیل مرکباتو همدارنګه کاربونیل مرکبات غواړو چې خالص کړو نو موږ د دې ریئکشن نه استفاده کوو. لومړی ریئکشن موږ سره د سوډیم بای سلفایډ ریئکشن. سیکنډ ریئکشن چې دی موږ سره سیکنڈ ریئیکشن چې جمی تعامل دی دا د هایډروجن سیانایډ یو ځای کول دی ایډیشن آف ایچ سی این ډېر پوائزنس ګیس دی زهري ګیس دی. نو دې په واسطه موږ کولی شو چې جمی تعامل چې دی ایچ سی این چې دی دا جمی تعامل کوي د ایل ڈی هایډز کیټون سره. نو که موږ جنرل ریئیکشن ولیکو چې سی ڈبل بانډ او دا زموږ ایل ڈی هایډ او کیټون دواړه کېدای شي او که دا موږ ریئیکشن وکړو د ایچ سی این سره نو ایچ سی این سره که موږ ریئیکشن وکړو ایچ سی این سره سی ډبل بانډ نو چې کوم سنگل بانډ نو دا خو مخکې نه دا بانډو نو ولکانو او صرف موږ به داسې وکړو چې دلته چې کوم اکسیجن دی دغه اکسیجن سره به هایډروجن راشي او دلته مو سره راشي سیان. نو هایډروجن چې دی دلته لاړ او سیان چې دی دلته لاړ او دا مونږه جنرلی بیس کیټالایز ریئیکشن چې دی دا به ډېر هم ښه دا ریکشن موږ قلوي محیط کې وکړو بیس کیټلایز. مخکې دوه ریکشنې ویلې وې تېرو دا کې چې یو اسید کیټلایز جمی تعاملي اسید په واسطه تیزاب په واسطه کیټلایز شي یو قلوي په واسطه. نو دا که موږ قلوي په واسطه باندې کیټلایز کړو دا ریکشن به ډېر فاسټ وي موږ سره. دې کمپاؤنډ ته وګورئ دې کمپاؤنډ کې دې ته موږ سیانو هایډرین یو سیانو ہائیڈرین یو سیانو ہائیڈرین کم کمپاؤنڈس تو ہوئی کم مرکبات تو ہوئی سیانو ہائیڈرینس آگے مرکبات تو ہوئی چپ آگے کے ہم او ایچ گروپی او ہم سیانو بھی دوڑا بہت سنو لے رہی
او مرکب کې سیانو ګروپ می او هایدروکسل ګروپ می دته سیانو هایډرین وای دی کمپاؤنڈ څه وای سیانو هایډرین نو سیانو هایډرین چې دی کوم مثال ورکو چې دا څنګه کیږي زمونږ سره دا سی ایچ تھری سی ڈبل بانڈ او دا زمونږ یو ایل ڈی هایډ دی او کو دې سره موږ د ایچ سی این ریئکشن وکړو دې سره که موږ د ایچ سی این ریئکشن وکړو ایچ سی این ریئکشن وکړو او ریئکشن موږ سره بیس کیټلایز یعنی موږ د کلوي څخه استفاده کړې پکې نو موږ سره به راشي سی ایچ دری سی ایچ دلته اکسیجن او موږ سره به راشي دلته به هایډروجن راشي او دې څه کې بندوې اړیکه سیانو راشي نو دا موږ سره ایسی رلډی هایډ سیانو هایډرین دی او پاک نوم بے چې دی موږ سره ون سیانو او پاک نوم دی دو یو ٹو ٹو ہائیڈراکسی پروپونو نائٹرل دی او پاک نوم زړونم دې سي ډلی هډ سيانو هایډرین دي هم دا نه کې کریکشن موږ د ساده واخلو چې موږ سره سی ټون واخلو سی ایچ 3 سی ډبل بان او سی ایچ 3 او د ریکشن موږ د ایسین سره وکړو نو موږ سره براشي سی ایچ 3 سی ایچ 3 اکسیجن او دلته موږ واچو سیانو استعمالو دائسین چې دے دا پوائزنس گیس دی ایسین موږ سره پوائزنس گیس دی یعنی دا موږ سره یو زهري غاز دی نو دا چې موږ تیارو دا چې موږ جوړو نو دا موږ انسیتو جوړو انسیتو دا موږ چې کو انسیتو جوړو انسیتو مطلب یعنی دا موږ تعامل په جریان کې تازه جوړو عمل ته استعمالو انسیتو کله چې موږ د تعامل په جریان کې اوشې جوړ کو دي ته موږ ان سی تو یو ان سی تو ټرمینالوجي دا کیمستري کې ریاکشنز کې دا موږ استعمال او دا باید سټوډنټس ته باید یاد چې ان سی تو مطلب څه تعامل جریان او د دې لپاره موږ څنګه کو نو موږ واخلو ډایلوټ ایچ 2 ایس او 4 او د دې ریاکشن موږ د پوتاشیم ساینایډ سره وکړو دې سره پوتاشیم ساینایډ سره نو کومنګا پوتاشیم سائنائیڈ او ایچ ٹو ایس او فور او دا به موږ سره ڈائلوٹ ڈائلوٹ مطلب درقیق نو درقیق ایچ ٹو ایس او فور تعامل د پوتاشیم سائنائیڈ سره نو موږ لورا کی ایچ سی این او پلس پوتاشیم سلفیٹ نو دې طریقہ باندې موږ کولای شو چې دا ان سی تو طریقہ باندې یعنی تعامل په جریان کې موږ ایچ سی این ہائیڈروسیانک ایسڈ دا منگا چیکو سیانک ایسڈ چی دا منگا دا کو دا ڈیر زہری گیس دی میکینزم چی دے چونکہ منگا بیس کیٹلائز ریئیکشن دے نال باید منگا نیوکلیوفائل پیدا کو اور کلچ نیوکلیوفائل پیدا کو بیا نیوکلیوفائل پر کاربونیل کاربون مان دے ٹیکو کی اور دویم مرحلہ کی بیا منگ سارا ایچ چی دے دا باندې د اکسیجن سره یو ځای شي او موږ سره به سیانو هایډرین چې دی دا به موږ سره جوړ کړي میکانیزم ته به نه ځو اوکے خو میکانیزم موږ مخکې هم جنرل ویلي کاسې ساده سړی په تیر شي که میکانیزم ته سړی لاړ شي چې دی ریئکشن میکانیزم به څنګه وي نو میکینزم کے لمڑے اسٹیپ کی لمڑے اسٹیپ کی
اول سټیپ کې مونږ سره اچین ریاکشن بو کې مونږ جدا چون کې بیس کیټالایز ریاکشن دی اول باید مونږ نیوکلیوفایل پیدا کو سترانګ نیوکلیوفایل سترانګ نیوکلیوفایل دا سی این چې دی سی این مونږ پیدا کو دا مونږ سره سی این پیدا شو بل سٹیپ کې دا سیان چې دی سیانو گروپ چې دا با په الیکٹرو په کاربونیل کاربن چې کوم اکسیجن کاربن دی کاربونیل کاربن باندې دا باندې با بریت کوي دا با ټیکو کې په دې کاربن باندې دا باندې پارشل پازیټیو چارج دی دا باندې پارشل نیگیټیو الیکٹرو کاربونیل کاربن باندې با ټیکو کې موږ سره براشي سی اکسیجن سیانو دا براشي او په بل مرحله کې دا موږ سره دویم سټیپ وو چې هغه د سیانو برید دی په کاربونیل کاربن باندې سیپ ٹو او دا سټیپ تھری دی درېم مرحله کې موږ سره درې مرحله کې درې مرحله کې با بیا پروټان چې دی پروټان به د اکسیجن سره میلاو شي او موږ سره به راکي سیانو هایډری سره برا کی سین ہائیڈری دی دا ډیر رنگ چې مور کړی دی مطلب چې دا اړیکه چې د زمو کوه اتا دا سیانو هایډرین دغه اهمیت به صحیح سیانو هایډرین یا جنرالی نایټروس چې دی یا سیانو هایډرین چې دی که دا موږ هایډرولایز کو یعنی که دا موږ دې سره موږ اوبه ورزیا کو تیزابي ریکشن سره کو دا موږ سره الفا هایډروکسی کاربوکسیلک اسیدونه راکوي نو دا نایټرل چې دی مثلا دا سیانو هایډرین چې دی موږ سره سیانو هایډرین چې موږ سره دی سی ایچ درې سی ایچ سی این او ایچ سیانو هایډرین دی ځکه چې موږ سره دا ګروپ هم دی او دا هم ګروپ نو سیانو هایډرین که موږ دا هایډرولایز کو اوبو سره یو ځای کو تیزابي محیط کې هیټ ورته ورکو نو دا موږ سره بدلیږي په کاربوکسیلیک اکسیدونو خو داسې کاربوکسیل نه چې الفا هایډروکسی الفا هایډروکسی کاربوکسیلو اسیدونو باندې دا بدلیږي الفا هایڈراکسی ځکه دا دی ما سره دا دی او ایچ دی دا ستا الفا کاربن دی دا ستا بیټا الفا باندې تا سره څه شی دی هایڈراکسی ګروپ دی نو الفا هایڈراکسی کاربوکسیلیک اسیدونه دي او دا کمپاؤنډ چې دی دا دی ته موږ لیکټک اسیډ یو لیکٹک ایسیڈ او پاک نوم دے دیتے شے دے ٹو ہائیڈروکسی پروپانوئک ایسیڈ ٹو ہائیڈروکسی پروپانوئک ایسیڈ تا لیکٹک ایسیڈ یا زمونگ بدن چے شو دو کی میں مونگ سرا اکلے چی زمونگ مسلز مونگ کار کو نو زمونگ مسلز کې لیکټک اسید جمع کیږي هغه وجه نه د ستړیا احساس کوي لیکټک اسید ٹو ہائیڈروکسی پروپانوئک اسید ته دو آی پاک نوم دی همدارنګه نیکسټ ریاکشن چې دریم نو موږ یو ریاکشن چې دی د سوډیم بای سلفائډ سره وکړو دویم ریاکشن چې دی موږ د ایچ سی این سره وکړو جمی تعامل دے الڈیہائیڈس کیٹونز دریم ریئیکشن چھ دے منگ سارا چام جمی تعامل دے
او دامون سره د گرینارد سره دی گرینارد نو ایڈیشن اف ایڈیشن اف گرینارد گرینارڈ گرینارڈ ریجن اول بالا کانو گرینارڈ ریجن پہ جنے نمنگ سارا گرینارڈ ریجن چھے دے مگنیزیم کا منگ واخلو او یو طرف تے ہیلو جنو وصل کو او بل طرف تا آر سارا وصل یل کائل گروپ سارا دیتا منگ گرینارڈ ریجن دیو گرینارڈ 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 معرف ورتا ویل کیگی ریجن مطلب معرف نو گرینارڈ ریجن چھے دے اگا میل ڈی ہائٹ کی ٹون سارا ریئیکشنس کئی منگ سارا جنرلی الکول ور کئی نو منگ کا سی ڈبل بانڈ او واخلو یو ایل یو ایل ڈی ہائٹ کی ٹون زخلو اور دے ریئیکشن منگا دے ریئیکشن منگا آر ایم جی ایکس سروک ایکس آر او ہیلوجن کے دیشی فلورین کے دیشی کلورینو برومینو آیوڈین آر او ہیلوجنس کے دیشی اور آر آر او الکائل گروپ کے دیشی رائل گروپ کے دیشی منگسرا کرے دے ریشن منگو کو کاربونل کمپاؤنڈ دے منگسرا آر ایم جی ایکس سر دیز ریشنس کو ماں نو ما سارا با یو مرحلہ کی دا کمپاؤنڈ جوڑ سی چی دا آر چی دے دا بو وصل سی دا سارا نو منگ سارا برا سی نو او دا به زما هغه ایم جی ایکس سی دا زما هغه آر دی او که دا بیا فردر بیا دا مون تیزابی محیط کی تیزابی محیط دی سره یو ځای کو نو مونږ سره به راشي سی دا بدل شي په او دا بدل شي په اچ نو دلته مونږ سره الکول چې دي دا په لاس راشي نو الکول د پاره دا یو خامتود دی او په دې کې یو کاربل کېږي منگ سارا شروع منگا دا دریو کاربنو نا کڑی منگ سارا الڈیہائیڈ دری کاربن ای نو منگ داغ کاربن زنزیر اگدا ولی شو داغ کاربن زنزیر منگ سکنگا کولی شو اگدا ولی شو نو الڈیہائیڈ کیٹونز چی دی منگ سارا دا سی الکول داغین لاس تراؤڑی شو چې دا هغه کاربن زنجیر چې دی مونږ سره هغه مونږ سره اوبد شي نو مونږ سره گرینارډ معرف سره که الډیهایډز یا کیټونز ریئکشن وکړي نو مونږ سره الکول ورکړي نو په دې کې چې دی که مونږ فارمل الډیهایډ سره دی ریئکشن وکړو فارمل الډیهایډ سره د گرینارډ فارمل الڈیہائیڈ سارا دا منگ سارا فارمل الڈیہائیڈ دے اور فارمل الڈیہائیڈ ریئیکشن منگ کو دا گرینارڈ ریجنٹ سارا سی ایچ تھری ایم جی آئی دا گرینارڈ معرف دے نو منگ سارا یو انٹرمیڈیٹ کمپاؤنڈ جوڑی گی یو انٹرمیڈیٹ کمپاؤنڈ بجوڑ سی چی آگا منگ سارا ایچ سی او ایم جی آئی
او همدارنګه دلته بس ایج درې راشي دلته ایج دا سیج درې با دې سره یو ځای شي او دلته چې کوم ځکه چې دا موږ سره پارشل پازیټیو دی او دا قسمن پارشل نیگیټیو دی او دا ایم جی چی دا موږ سره پازیټیو دی دا موږ سره قسمن نیگیټیو دی او دا موږ سره قسمن نیگیټیو دی دا نیگیټیو د دې کاربونیل مثبت کاربن سره یو ځای شي او موږ سره و انټرمیډیټ کمپاؤنډ جوړ کړي بیا که موږ دا ای سی ڈی فائی کو تیزابی کو موږ سره نو دا موږ سره راشي ایچ سی او ایچ انټو سی ایچ درې انټو ایچ دا موږ سره راشي نو موږ سره فارمل ڈی ہائی چې دی موږ ایتایل الکوہل ته بدل کړو ایتنول ته بدل کړو که موږ سره ایسیډل ڈی ہائی ڈی ایسیډل ڈی ہائی ڈی جنرلی دا موږ سره لومړني الکوهلز دي لومړني الکوهلز دي نو یوازې او که ایسیډلډی های دي او یا پروپانالډی های دي یا ایتنالی یا پروپانالی نو جنرلی دا دویمی الکوهل ورکوي یو فارمالډی های لومړني الکوهل ورکوي نو که موږ ایسیډلډی های ریکشن کو ایسیڈلڈی ہائڈ نو دام سر سیج در سی ڈبل بانڈ ایچ ادی ریشن منگا دینارڈ ریجن سر اوکو سیج در ایم جی آئی سارا گرینارڈ معرف تھے دام سر کدے سر منگ ریشن اوکو نمنگ سر براشی سی ایچ در سی او ایچ او دلته به موږ سره راشي ایم جی آئی او دلته به موږ سره راشي سی ایچ درې او که دا موږ بیا فردر ای سی ڈی فائی کو که دا موږ تیزابی کو نو موږ سره به راشي سی ایچ درې سی او ایچ سی ایچ درې ایچ نو دا موږ سره دغه دایت دا موږ سره دویمی الکول دی دویمی والی دویمی الکول دی نه کم کاربینول کاربن چې موږ سره کاربینول دا دیو دا میتایل گروپ سره وصل دی دو سره وصل دی دویمی الکول دی او کیټونز چې دی کیټونز دریمی الکول ورکې تر لپاره کیټونز چې دی گرینارڈ ریجنٹ سارا گرینارڈ ریجنٹ سارا دا ٹرشری الکول ورکے ٹرشری الکول دریمی الکول ورکے پر منگ مثلا ایسیٹون واہل سادہ دا زمان ایسیٹون دے اور دی ریکشن منگا گرینارڈ معرف سرو کو گرینارڈ معرف سرو نو موږ ته به راکي سی ایچ درې سی سی ایچ درې او سی ایچ درې او دلته به راشي ایم جی آئی زموږ دا برخه دلته راغله او دا برخه دا ده که دا بیا موږ تیزابي کو موہیتی تیزابی کو لگا اوبئی سیل داور واچو یہ منگ سر براشی سی ایچ درے سی او ایچ سی ایچ درے سی ایچ درے نو دا کاربینول کاربن زمونگ چی دے دا کاربینول کاربن چکم سر او ایچ وصل دے دا سو سر وصل دے او دو او درو سره وصل دی درو سره وصل دی دا درې موږ سره راکې درې می الکول نو فور سلورم ریکشن موږ سره جمعي تعاملاتو کې دا د امونیا تعامل دی د الډیهایډ سره امونیا تعامل دی د الډیهایډ سره نو ایڈیشن اف
ammonia. Addition of ammonia. نو من کو اخلو سی ایچ 3 سی ڈبل بانڈ او ایچ ادي ریکشن من د امونیا سره وکو نو من ترا کوي امینو ایتانول نو من سره براکی سی ایچ 3 سی او ایچ او دلته به مونږ سره راشي هایدروجن هایدروجن او دا چې دی دا به مونږ سره راشي امینو نو دس اسیډالډیهایډ امونیم دې ته وایي او دې سره دې ته مونږ وان ایتانول هم ورته یو نو په جنرالي ایډیهایډ چې دی مونږ امونیا سره په رقیقو تیزابونو کې که چېرته دا مونږ همدې سره که چېرته مونږ رقیق تیزاب یو ځای کړو رقیق تیزاب نو ایډیهایډز مونږ سره بیرته په لاس راځي بیا نو اټ مینز دا مونږ سره ریورسیبل ریکشن دی نو دا ریکشن مونږ تیش د پاره استعمال ولې شو پیوریفیکیشن اف ال ڈی ہائیڈز نو د ال ڈی ہائیڈونو د خالص کولو لپاره استعمال ولې شو اوکے گائز نو د الډیهایډز چې غواړو مونږ پیوریفای کړو نو دې نه مونږ د دې ریکشن مونږ استفاده کولی شو نو اول یې جوړو بیا وروسته مونږ بیرته ډیکمپوز کوو بیا جوړو نو دې سره مونږ کولی شو الډیهایډز پیوریفای کړو فارمل الډیهایډ مونږ چې ایو پاک نوم دی د چې دی میتانال دی همدارنګه کیټونز دوی جمعي تعاملات نه ورکوي ډو ناټ ګیو ایډیشن کمپاؤنډز جمعي تعاملات نور کوي امونیا سره نو دوی جنرلی پیچلی کنډنسیشن محصولات ورکوي کنډنسیشن تعاملات هغې ته وایي چې په هغې کې مونږ سره یو وړوکی مالیکول اوبه یا امونیا یا بل یو داسې وړوکی مالیکول مونږ سره په محصولاتو کې جوړ شي نو هغې ته بیا مونږ کنډنسیشن تعاملات یو او محصولات مونږ کنډنسیشن محصولات یو مثلا که مونږ دوه مالیکیوله کیټون واخلو لکه ایسیټون او د دې ریکشن مونږ د امونیا سره وکړو نو مونږ سره به جوړ شي سی ایچ 3 سی نو دا مونږ سره جوړیږي نو دا مونږ سره ډای ایسیټون امین مونږ سره جوړ شو نو دا مونږ سره ټول جمعي تعاملاتو او
جمعي تعاملات کی منگ سوڈیم بائی سلفائڈ سر ریکشن ہی ہو نمنگ سوڈیم سر بائی سلفائڈ شرے الڈیہائڈس کی ٹونز ریکشنز کئی نہ کہ منگ سارا کاربونیل اکسیجن سر الکول تج بدلی گی او سوڈیم سوڈیم سلفائڈ شرے آغاز نکلوفیل رازی او منگل چې دا میتود د الډیهایډز او کیټونز د خالص کولو جلا کولو لپاره یو ښه میتود دی او بل ریکشن موږ هایډروجن سیانایډ یو او هایډروجن سیانایډ چې دی موږ ریکشن کو کلوي محیط کې یو نو سیانو هایډرین جوړیږي او که سیانو هایډرین موږ هایډرالیسیس وکړو آر سیانو هایډرین کو موږ هایډرالیسیس وکړو نو الفا هایډراکسی کاربوکسلک اسیدونه موږ سره جوړیږي او نیکسٹ ریشن ریم ریشن چی امنگ گرینارڈ ریجن ڈیو اور گرینارڈ ریجن کے یعنی ایل ڈی ہائڈس کی ٹونس گرینارڈ معرف سر ریشن کے امنگ سرا لمرانی الکول اور دوئمی امدانہ کی دریمی الکول تے منگ لاس سرا اڑے شو سلورم ریشن جنی تعاملات کے منگ امونیا تعامل یو کہ ایل ڈی ہائڈس امونیا سر ریشن کی نمنگ سرا جمی تعاملات ور کہیں ہاں کہ کیٹونس اور فارمل ایل ڈی ہائڈ سر بھی ہم تعاملات چی دیل بے لگ پیچھے لکھی گی اور کنڈنسیشن ریئیکشن جدی منگ سرا منس تراضی کنڈنسیشن ریئیکشن منگ سرا منگ تراضی نو دا آل اباؤٹ زمنگ کنڈنسیشن ریئیکشن دا ایڈیشن ریئیکشن دا الڈیہائڈز او دا کیٹونز